نو ډاکټر صاحب د موروسي سیاست لوبه خو چې ده خلکو صحیح زوتول شروع کړل او داسې زوتول شروع کړل چې بله ورځې تاسو خبرې کولې که نه ویلا کې چې لکه د اسټبلشمنټ نورې کاتې ختم شولې که نه دا کرپشن والا نریټیو چې څوره غته ورکړې وې عمران خان ته دا ټولې ګډې وړې شوې ظاهره خبرې خلکو وپېژندلې اوس یو پاتې دی خو خیر ډېرې کمو خلکو سره پاتې دی په دې هم پوه شول زه تاسو ته خبر سناوم که نه چې موروسي انفورمیشن دی چې د موروسي سیاست دغه نوه نریټیو سټیټ چې جوړه کړې وه په دې هم خلک پوه شول خو دا دی چې یو څو کسان به پاتې وي ظاهره خبره زموږ ډېر مخلص کسان به وي چې پکې په سیاست باندې ځان پوهول کوشش کوي نو داسې دی چې اوس هم هغه کسان لا پاتې دي سوالونه کوي دا ټولو پارټۍ دا ټولې کیپبلټیز نه دي دا راواخلي وایي چې ښه دا دلته کېدو اول په دې خبره کو چې د پلار ځای ولې اخیسته یې پلار یې سیاستدانو دی ولې ښه دا خو داسې ده که نه چې جنرال حمید ګل چېرته پارټي جوړه کړي که نه نو او ډېره جمهوري پارټي که نه بالکل او چې بیا د یو پارټۍ یو لیډر د نهو حلقو نه ودرېږي که نه چې د بل چا بل چا باندې اعتماد هم نه چې چېرته یو حلقه کې هغې دپاره سکینډ دا خو بیخي اوریجنل داسې ډیموکراسي ده چې داسې خو به لا برطانیا مومي که نه زموږ نه زده کړه او که به زده کړه کوي لا مومي که نه او چې جنرال پاشا والا د په زرګونو د سوشل میډیا کارکنان ټرین کی که نه لکه ایس پی آر والا ټرین کی بیا هغه د ایس پی آر ټیسټ ټیوب کې پیدا شوې کارکونیت دا خو ډېره لویه ډیموکراسي ده لکه دې نه بله غټه ډیموکراسي دا به څومره زیات کریټیکل وي کمال حد درجه او کنه او بیا شهبازګیل هم یو عدد راولي د امریکې نه شاباز ګلم راولي تیمور جګړه کم زین راولي خدای خبر او هغه داسې وي داسې ډیموکراسي ده چې په دې باندې هم فخر کولو سی وي کې دا لیکلي وو که نه چې ما شاباز شریف سره کار کړی لکه دام زما یو غټه خبره ده نه نو ځکه ما عمران خان ته ځکه ما وزیر والی که نه یا ځکه ما له ټکټ راکړي که نه نو دغه خو غټه لکه ډیموکراسي ده که نه بیا دا چې کوم د بل خبره شاه محمود قریشي چې دی که نه زما خلی د وطن کې څه پارټي نشته چې پرېښي که نه نو خو دا خو ډېره لویه ډیموکراسي ده که چارې پارټۍ ته ځي که نه یو خو چارې پارټۍ ته ځي بس تبلیغیانو بشتاره دې راخیستې وي پولیټیکل بشتاره کله په یو ځای کې اچوي کله په بل ځای کې بل چې لکه نیکه دی او پلار دې د مارشلګانو نیکه دې د فرنګیانو سره د بیخي ډېره ملګرتیا کې پاتې شوي بلا مراد یې اغوستي که نه او هغه بیا نو خو ډیموکراسي که نه بیا خو لکه هغه د هغې جمهوریت خو ته څه وایم که نه بیا که دا ته وګوره فواد چودري که نه د ده تره چې وو نو دا زیولاک سره په کابینه کې وو که نه دا شانو ګوره د په خپله مشرب سره په کابینه کې وو نو دا خو ډېره غټه ډیموکراسي ده که نه زموږ د دوی سره اکثر تاسو مې خبره کاټ کړه چونکې تاسو په فلو کې لګیا ماته خوند راکړه خو داسې دی زما د دوی سره به هم لګو گنجائش وکما خدا داسې پښتانه چې د خپل کمپرست ګوندونو سره یې لږ هغه وي که نه یا پروګرسیو ګوندونو سره یې څه بله مسله وي څه بغز که ورته ویلی شي یا بغز په کټګري کې راځي دا وي او دا ټول چې کوم سفر دی دا شاته واچوي او بس یو ارګومنټ چې تاسو چې کوم د ایس پی آر خبره وکړه چې په ایس پی آر کې ټرین خلکو یو ریګولرلی خلکو په ذهن باندې بمباري کړې ده دا موروثیت تکرار سره او خلکو وایي چې دا خو واقعي حقیقت دی او دا فطري حقیقت دی لکه دا پیدا شوی حقیقت دی مطلب دا داسې ده که نه چې دنیا پیدا کېده نو دا حقیقت پیدا شوی و که نه او چې تر دنیا ختمیږي دا حقیقت به موجود وي که نه دا کنستراکشن تھی تا د پته د مې راځي په داب سے تاسو په بس ټوکې جوړې کومه نه لکه خاص عالمي نظر پاتې تاسو خپل ګوره بچا نو و دیر ښکالا د غلي موروثیت ته کنه و دیر ښکالا د پرنګینو خلاف مبارزه کول او بیا جیل کې تیر وخه ګلې دا اصل کې ولی خان ته کوله چې زوی مې بیا په سیاست په نوکری ولا او بیا ولی خان غریب ټول عمر کې د تنهایی او د ایجنټ کیسا او لکه غدار دی او د غدارې مقدمې او پلانې او ډنګړې ولی خان به اکثر په ګپ کې دا خبره کوله وی اے کدا چې کوم اصول لیکه نه کدا اصول مونږ پریدو نو زه د جنیجو نه څه کمزور یم چې وزیر اعظم کې دی نه شوی
او په سوشل میډیا خبره هم راځي خبره هم راځي خو بل خبره ده خان نو بیا ولی خان زما په خیال باندې ولی خان دا دومره کارونه چې کول داس باندې هر چرته په سیاست په نو ها ځکه چې دا اتلسم عینی ترمیم کنه او د پښتونخوا شناخت سلول دا خو ډیر لوی موروثیت دی کنه موروثیت ته بیکار کار کړي او لکه دا بیکار کار دی خو تاسو به چرته لنګر خانه کولو کړی ولا چې لنګر خانی و یا د سپناګه د خلکو په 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 مطلب واټر پمپونه وای اپ هیومن سکیورټی تاسو څخه فلم غدای لکه کڅ کارم دی د شناخت مو سکار دی شناخت مو سکار دی ان اف سی مو سکار دی د انزمام مو سکار دی په بنیادی حقوقونه پاین کې شامل لکه دې سره سکار دی چرګ مراخسته وای آګای ماګای زکه چې د ډیموکراسي نه خو بیا دغه څه کټی مټی میخ میخ نه دا ډېر لوی کار دی اگر چې هغه پر مخندانه د پکا لکام د معیشت یو ډېر لوی برخه ده نه خو چې جن ول لیکيږي خو چې مونږ وایي چې کلا معیشت انډیجنس معیشت چې کلا څوک سپورټ کوي دا تر ټولو غټه خبره ده خو دا په بیا په مرسیت کې کیږي دا سپورټ نه دی دا ډراما به بیا په حقیقی ڈیموکریسی کی جیل کی وا چولے شی د اسفندیار ولی خان پشان کنا عبد ولی خان زوی جیل کی وا چولے شی کنا بیا دنا پمبر نکو نہ روکا گی کنا ودا خو بلا غټ موروثیت کی ورثت کپا ورثت ورثت ادا ورثت ډیر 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 غټ ورثت تاسو خپل څومره پټی خرج کړی حساب نه سرګو یا زما چې دا خو دې کلی ګیر شپیر خلکو نه ته پوسو کې نه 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 ما دې د جپټ ټیکنیکل سوال زما نه کو کنه بیا زما پلارو کنه موروسیت مو موروسی سیاست کو کنه بیا زما ترو نو کنه بیا می مشران رونو کنه بیا زما زما سره شرونه لکه تر زمانو ما ما زمانو پلانینګ لري موږ غټ موروثیت کیو غو نو اوس خو بلا کی صدا نور مر روان دي یو دو سو ځوانان خو نورم مر روان سهار نه بیګه پر د خلی خبره مار وای او بیا دا سی وی چې لکه د جیب نه پکې روپې هم لګوي څه خو بم پیدا کړی وی په دې موروثیت کې نو څه خوان خو دا چې قیامت راشي کنه بیا بروي حال ته به حساب حال ته به حساب کو کنه څه لګي حساب کوم کړه دا په پښتونخوا کې دا دومره غټ شعور نه دی دا د موروثیت کمال نه زه خو لکه کله کله ور وای چې مطلب به هی د موروثیت نه صحیح چې مونږ هم سندره جوړ کوم هغه یو ځای کې وو ویل ها چې هغه په یو شی باندې اور کې شی و بیکار مطلب په یو ارګومنت بیکار ارګومنت په دې باندې ورسره نه ختیو نو دو چې دا منما اوس راځي مین ټاپک نو د دې د ټوله مقدمه ختم کړل دا چې لکه د موروثیت تاسو دې چې تاسو کار کوي نه خو ما ځنه شایم پیدا کړی یو خو دا د خلکو خود مختاری خبره د شناخت خبره د وسایلو د اختیار خبره د عوامي حکمرانه خبره دا پسونونه د پسونونه په کورما کې چې پارون د انتهاګرای خلاف د امن نه پاره کنه لکه دا ټوله کیسې چې دي دا ټوله د پوله کولاو شي دا نو دا موروسي سیاست کوم کو اوس لکه په دې تاسو مونږه جیل ته بوزي او اچول مم یو کنه نه جیل خو تاسو ماشالله غانی کوړې پلان اوس مې مهران صاحب خبره لکه دا ټوله کیسه اصل کې دس دا ټوله کیسه دا ده کنه چې خلک با خپل حکمران ته نه پریدي ولس خپل حکمران ته نه پریدي او چې څوک کې غږ کوي ابا بدنام کې ابا بدنام کې خدا خبره ده خو پدې کې بل خبره ډېره زیاته هم ده چې دا نسل در نسل سیاست سره وابستګي چې ده کنه نو اگر چې پدې کې داسي د دې خدا خیر لکنه چې د نور خلکو ته جوړې لارې بنديږي اجمل خټک دوه واره مرکزی صدر پاتې شو شیرواز خان مزاریوم د دې موروسی پټه بلا مودا مرکزی صدر پاتې شو د ولی خان صدر پاتې شو کنه ولی خان خپل دا خبر چې زما صدر شیرباز خان مزاری هغه سره خبر وکي کنه زما صدر اجمل خټک دغه سره خبر وکي کنه اسمن در خان هم دا خبر وکول کنه خاددی صوبایي صدر ډیر پاورفل صوبایي صدر افراسیاب خټک هم پاتې شو نه مثلا دا شان لکتا سو حساب کتاب نور در سره وکم ورحال اصل دا حساب کتاب تاسو ته پته نشته خلکو ته پته نشته نشتا خو لکه په دې باندې کریټیکل لکه دومره فکر کاغه نشته ور سره وخت مخته سوچ یو کیټیګری خو زه په هغه کې حسابو چې په څو جنا ډیسکنیکټ شي خلک بیا چې ډیسکنیکټ شي دلته خو د خپل کمپرس ګوندونو چې کم نریټیو دا د دې نه ډیسکنیکټ شي خو ظاهر خبره چرته خو بیا پناه اخلي د دې سره دا مسله شته د خلکو سره د دې کې خبره چې کومه کوي د ډېر زوري خبره د پیجن غلو ده کنه ان سیریس نوټ خبره کوي
چې عوامي حکمراني په هر صورت کې ماتول دي، یعنی د خلکو اختیار چې په خپل د خپل ځان حکمراني وکړي کنه هغه ماتول دي. هغې دپاره سیاسي ګوندونه د عوامي حکمرانۍ دپاره د تیر شوي اویا پنځه اویا کالونه مبارزه کوي چې کله راسي پارټیشن شوی دی، تقسیم شوی دی، بیا د هغې نه وروسته تاسو وګورئ چې هغه سیاسي ګوندونه د ماتولو دپاره چې سیاسي ګوندونه مات کړي د عوامي حکمرانۍ لارې به ختمې کړي، د عوامي حکمرانۍ مینیپولیټ چې سیاسي ګوندونه مینیپولیټ کولی شي، هغه ماتولی شي، هغه ګډوډولی شي. ښه، اوس چونکې دی کې دوه خبرې ډېرې زیاتې اهمې دي. دا نسل د نسل وابستګي دوه سیزونه پیدا کوي. یو خو د قربانۍ تسلسل وي، هغې سره کریزما پیدا کېږي، لکه د نهرو کریزما والی، که دا د حسینه واجد کریزما والی، که دا د باچا خان او د ولی خان کریزما والی. دا دا کریزما سره کارکنان هم تړلی کېږي، زه او تاسو هم تړلی کېږو، اولس هم تړلی کېږي که نه د قربانۍ هغه تسلسل سره. یو دا خبره. دویمه خبره دا ده که نه چې دا نسل د نسل سیاسي وابستګي ده که نه. مهران صاحب تاسو په خپل اوس دا سوچ لکه چې ورته بورسي، تاسو په خپله د تاریخ تحقیق محقق د پولیټیکل ساینس محقق، په دې حساب چې تاسو سوچ کوئ چې دا د تحریک حافظه، د تحریک حافظه په یو ډېر سپیزلي شکل کې د سیاست سره نسل در نسل یا د مبارزې سره نسل در نسل وابستګي دغه تاریخي حافظه جوړوي. ډیټابیس هلته پروت، ډیټابیس پروت دی. اوس دی دا یو خو دا ډیټابیس ماتول غواړي، یو دا کریزما ماتول غواړي چې خلک سیاسي ګوندونو سره ونه تړلی شي او خلکو نه خپل صورتحال هیر شي، چې حافظه هیره شي. د حافظې سیاست ډېر لوی سیاست دی، چې حافظه هیره کړي خلکو نه، دا تاریخ چې خلکو نه هیرولي که نه، وسیلې ترې اخیستلي نه، دا حافظه چې د تحریک ختمه کړي خو تحریک ترې اخیستلي، د عوامي حکمرانۍ د جمهوري عمل لا ټوله کیسه پښو لاندې کولي که نه، بالکل دا قبر ته ننوستلي. بیا ډېر په اسانه دلته یو کس ناستی، یو یو افسر صاحب ناستی، هغه افسر بیا پیچونه تاوي راتوي، یو پیچ یو ځینه توکي، بل پیچ بل ځینه توکي، بل پیچ بل ځینه توکي. اوس ما ته دا وایي چې د کومو خلکو د دې ملک یا د دې قام یا د دې خاورې کې بچي نه اوسېږي، څه مفادات یې نه وابسته، د اغي اولادونه یا د اغي کاروباری یا د اغي سیاسي یا د اغي معاشي یا د اغي کلتوري مفادات، د اغي رښتې چې کوم مفادات هغه نه وابسته، نو هغه تندر لګي پدې خدا به هغه خلک کوي کنه. مطلب هغه د دې ملک یا د دې خاورې غم خو به هغه خلک کوي کنه چې نسل در نسل مفادات لري کنه. زه داسې کوم چې ارگومنٹ سره پیدا کوم چې مروسی سیاست په شیډو باندې دی کنه، په سورې لاندې، نو بیا به تاسو په تنگاوما نو نور به هم نه. یو خبره خو به دا راته خامخا کوي چې ګوره یورپ کې خدا سي چلني، ګوره امریکا کې خدا سي چلني، دا به هم درته وایي. دا به ځکه چې ته خار کې اوسېږي، ته خار کې اوسېږي، خارې ته خارې، خار کې اوسېږي، پټه مې چې نه دې دې کړی دا کنه. مطلب تا نه، مطلب زما مطلب نه، زبا داسې درته نه شو کړی دا ابسره م ابسره کوي کنه. سیاست دې کوم کوم اوس ته په خپل کلی سو اور لگائے نه، نو ته خوای چې د یورپ په شان دی، ته خوای چې د امریکای په شان دی، ته خوای چې د استرالیا په شان سیاسي ګوندی، نو هغه شان با کنډیشنز هم پیدا کړي کنه. مهران سي داسي دا هغه شان ریاستی کنډیشنز شرایط پیدا کولی شي، هغه شان شرایط را پیدا کولی شي کوم چې په یورپ امریکا کې را پیدا شوی دی، استرالیا کې را پیدا شوی دی، یا جو کړی شوی یا کینیډا کې جو کړی شوی دی، هغه شرایط را پیدا کا چې یو اداره بم د عین بهر خپنیک دی، یو اداره بم مارکیټونه نه چلی، یو اداره بم پراپرټی نه کوي، یو اداره بم کارخانی نه چلی، یو اداره بم چندې نه ټولی، یو اداره بم کرونا کی کیسه میسه نه کوي، غلا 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 زو کنه. موږ مروسیو کنه، موږ نظر زغه لګی کنه، تاسو گزاره کوي، موږ گزاره کوو کنه، بیا جیل ته چوي، بیا بهرحال خلکو نه. اني وی خبر مې دا کوله چې یو دا به دا شرطونه خو به جوړولي که نه، چې ته د وړو کارخانې هم چلی، ته بینکونه هم چلی، ته پاپړ هم جوړی، ته پیټرول هم خرڅای، ته غرونه هم د خلکو راکنې، ته د خلکو معدنیات جپسم او کولم وړې که نه. دا
دا شرط بم پک منی ها دا منم یو خدا شرط چیو منی نو بیا خبرې کو نو زمانہ هیر شی بیا لکه بخار کې وسما نو هغه ویزډم چرته ده راځه بچ چرته په میډیا باندې تا مبشر لقمان وای دی وجرو مجرو کې لگا دی راو سم شران ک شران سره کینو را کینو لکه مروسی خلک سبدا سي کوسو موسو کې وګرځو کنه با جوړ کې پی خور کې وان کې س کې س کې کوسو موسو کې وګرځو سلک ډیر سيزونه اجدر اجد کو کنه پر اختیار خبره خدا دې چې موږ اکثر ستاسو په خبرو پویګوم نه لکه جتا سو د کم دنیا او ځکه چې هغه کیسه موږ لیدلې نه کنه ها بهرحال دا سی وی چې مثلا دا شرط په جوړای بیا په دا شرط ورته تیارای جوړای چې مخامخ به حکمرانه کې کینی نه هغه چې راشد مراد یو ډیر خنظم لیکلې کنه چې جب ملک ټکړه ټکړه ہو رہا تھا تو ایک امریکی حکومت تھی کنه نو نیم کال خو تا مارش لگانو کې تیر کړي نو دا شرط په جوړای بیا په دا شرط ورته تیارای چې کم د صحیح نمائندګۍ پارلیمان دی هغه به ازادي هغه وخت فیصله کوي خارجه پالیسۍ به جوړي داخله به جوړي سکیورټي پالیسۍ به جوړي کنه د جنگ اقتصاد باندې نه دا داسې کوم چې دا په دې باندې زه په وقفه وقفه ستاسو نه به دا هغه کوم دا ارګومنټ ما مخې ته راغله ځکه چې کیسه لږ زیاته شوله او خلکو په ذهنونو کې هم زیاته شوله نو ما ویل چې بس په دې باندې رګولرلی څه نه څه ارګومنټ را پیدا کړو په دې کې د خلکو مدد ده اخ ما سی بغب کې شروع کړل خو وکی مدد هم ده نو ډیره مننه تاسو زمونږ غپ وارو ده او برداشت هم کوم